کربلا یو وری منعقد شوی ده، عاشورا یو وری شوی ده. عاشورا ویلی تکرار نشوله بیا، کربلا ویلی دوباره برگزار نشوله. مولا سید الشهدا زمانه که لکسنگی ظلم و ستم و جور و مولا پاسی دو ظلم و ستم مقابله وکړه. نور امامانو دور کې ظلم و ستم کم نه و، جور کم نه و، مظالم کم نه و. بیا نور امامان ویلی نه پاتېدل، قیام ویلی نه وکړلو، عاشورای بیا ویلی نه کړه جوړه، کربلا ویلی نشوه تکرار. ایدی سوال جواب مختصر وقت کې د سویر کوم. علتونه کېدای شي، وجوهات کېدای شي. ایوا وجه دا کېدای شي چې عاشورا ویلی نشوه تکرار. شاید وجه دا وي چې کوم موقعیت، کوم حالات اوس مولا سید الشهدا روبرو شوی و، نور امامان هغه حالات سره روبرو نشول. لکه کوم موقع مولا ته ملاو شوله یزید دور کې، څنګه کلم کله شراب چکل، کلم کله فسق و فجور کې مبتلا و، کلم کله د اسلام مذاق کې وړاو کړی و. ځکه مولا ته بهترینه موقع ملاو شوله. دا شی موقع، دا شی مناسبه، دا شی فرصت بیا نورو امامانو ته نشو ملاو. دا شی فرصت نورو امامانو ته نشو حاصله، ځکه هغوی دوباره یوه بله عاشورا نکړه جوړه، یوه بله کربلا نشوه جوړه، تکرار نشوله. د یوه وجه کېدای شي. یوه وجه ده د اختصار سره ذکر کم، ویلې دوباره نورو امامانو واقعا د کربلا تکرار نکړله، عاشورا ویلې دوباره نشوه جوړه. یوه وجه ده کېدای شي څه یو وارې امام حسین علیه السلام خلخوانی شهادت و مظلومیت ذریعه سره ای خلکو امتحان واخستلی شو، ای مسلمانو امتحان واخستلی شو. امتحان کې ټول فیل شول، ناکام شول، شرمنده شول. دوباره خدای نو غوښتل چې یو وارې بیا داخل شرمنده شي. دوباره امامانو نو غوښتل، نور امامانو چې مو پاڅېږو، مو قیام وکړو، ای مو ذریعه سره بیا دغه خلک شرمنده شي. ایدی که ښه وضاحت وکړم یوه واقعې سې ته کولی شم. مولا څه کله قیام کوي، مدینې نه وځي، ډېر خلک مولا ته راغله چې مولا ما څه مولا خطره دی، خلکو امام ته مشورې ورکړي. هغوی کې یوه بزرګور هستی د مولا ترور وه، ام هني، مولا علیه السلام خور حسابېده. هغه ورته راغله، مولا ته یې څه زویه حسینه ما څه مدینه ما پرېږده. مولا ته یې ویلې ترورې، هغه ورته یې څه وجه دا دی چې ما خوب لیدو چې مدینې نه یو کاروان وځي، اخ کاروان پسې څټه مارګ دی، یا کاروان وجې نه قریش شرمنده کېږي. قریش به هغ واقعي وجې نه، هغ شهادت وجې نه ډېر سخت شرمنده شي. مولا سید الشهدا خپلې ترور ته ام هني ته سلام الله علیها ته مخ راوړی، ورته یې ترورې نه صرف ایمو شهادت ذریعه سبب قریش شرمنده شي، بلکې ټول مسلمان به شرمنده شي. نشول شرمنده، نشول فیل، نشو تونه امتحان واخستلی، ډېر ښه شرمنده شول. د رسول الله المسای سید شباب اهل الجنه قیام وکړلو، خطوط راغلل، دعوتونه ملاو شول. امام هل من ناصر ینصرنا غږونه وکړل. دی په باوجود سوا د 72 کسانو نه چا مدد نصرت نه وکړل. شرمنده شول، که قیامته پورې شرمنده شول. نو دا یو قسم ته نور امامانو نو غوښتل چې یو وارې دا شرمنده شوي دي، دوباره بیا شرمنده شي، دوباره بیا دوی نه امتحان واخیستلی شي، بیا فیل شي. پاته وه چې که چیرې بیا داسې قیام وشي، بیا داسې قیام وشي، تحریک پاڅېږي، دوباره شرمنده کېږي، کېدای شي دوباره شرمنده